درد په پلیمه کې دواړه ونغاړو چوپ خیو بچیه چاته مو وایا او زړه مې به تا هسې لږ درغلی دی یاره خاپیري یې چاته مو هسې لږ درغلی دی یاره خاپیري یې چاته مو وایه هسې دې د خلکو مخکې ورټم خوښ مې سړي یې چاته مو وایه کومه سپاره کې وایي یخوا شه او دې خوا شه کومه سپاره کې وایي یخوا شه او دې خوا شه کومه عقیده کې وایي یخوا شه او دې خوا شه ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي نن په میکده کې وایي یخوا شه او دې خوا شه په دې ولو راوړي دي نن په میکده کې وایي یخوا شه او دې خوا شه او دا سړی لږ وپوښتی بلنه چا ورکړې ده دا سړی لږ وپوښتی بلنه چا ورکړې ده دا چې په واده کې وایي یخوا شه او دې خوا شه او ما که جوړوي نو د شاعر دا بېیاري ژوندون ما که جوړوي نو د شاعر دا بېیاري ژوندون هسې په ټپه کې وایي یخوا شه او دې خوا شه او مرګ د تاج واورېدو مننه ما که جوړوي نو د شاعر دا بېیاري ژوندون هسې په ټپه کې وایي یخوا شه او دې خوا شه او مرګ د تاج واورېدو نو خپې به یې منډې کړې مرګ د تاج واورېدو نو خپې به یې منډې کړې لار ګوري کوڅه کې وایي یخوا شه چې زړه ته مې یوه سلیکه بېداره پرېوته له سترګو مې د درد اوښکه بېواره پرېوته ساده و نابلده و د ښار خوی پکې نه و هغه ځکه د خلکو د مایاره پرېوته د غره د یخه غږ پې د مین لالي تر غوږ شو یوه ګورګوره تې په لاره پرېوته او ما ستا د مینې یو حال کې د پرېښې نوم وانغست زما که په لمن د تهمت داره پرېوته همزولو چې به ویل ورته تاج تور دی تاج بدرنګ دی په ځمکه به هغه سمه د قاره پرېوته همزولو چې به ویل ورته تاج تور دی تاج بدرنګ دی په ځمکه به هغه سمه د قاره پرېوته او یو څو شعرونه نور چې توره تیاره ده اسمان پړقېږي شور راخیږي سیلۍ چغې وهي اسمان پړقېږي شور راخیږي سیلۍ چغې وهي د کمرې ګوټ کې لیونۍ چغې وهي او چې د استاز قدر ونه کړي په مکتب کې نو بیا په سوزکي پسې شرګړ او درګۍ چغې وهي چې د استاز قدر ونه کړي په مکتب کې نو بیا په سوزکي پسې شرګړ او درګۍ چغې وهي توره تیاره هم در اپرې نه وځې تاجه یاره باران شو مزه زمونږ پورې خوړګۍ چغې وهي دغه یو مختصر غونډه کې نور راته یاد نه دی خو څو شعر درته وایم نورو چې په خوی او په خصلت باندې خړ پړی یم حاجي صاحب یو ښکلی دی او زه ورباندې مړ یم حاجي صاحب په خوی او په خصلت باندې خړ پړی یم حاجي صاحب یو ښکلی دی او زه ورباندې مړ یم حاجي صاحب یو دوه چکره ما د پاره هم د کابي ووه اخته د لیونۍ مینې په دړ یم حاجي صاحب او ککی ماشوم چاته په نرمه کوکۍ وویل ککی ماشوم چاته په نرمه کوکۍ وویل دیاړۍ له درله راغلم ستا د وړ یم حاجي صاحب دغه یو مختصر غوندې نظم دی په دې باندې به درنه اجازه والم د نظم عنوان دی خط بیګا ناوخته کې چې کور ته راغلم مور مې شکي شوله راپاڅېدله زما جبونه یې زر ولټول هېڅ چې پیدا نه کړل بس یو کاغذ و هغه کاغذ کم چې وتا راکړی ما لا په برندو سترګو نه ولوستی مور مې شروع شوله ستا خط یې لوستو زه یېرېدمه چې مور پویه نه شي ما زر حمله وکړه کاغذ باندې شکر دی ټول مې ترې راواغستو خو لږ ټوکړه ورسره پاتې شوله ټول مې ترې راواغستو خو لږ ټوکړه ورسره پاتې شوله زه یېرېدمه چې مور پویه نه شي خو هغه لږه شان ټوکړه کومه چې زما د مور په لاس کې پاتې شوله هغې ټوکړې راله کار وکتلو په هغې دا ټپه لیک شوې وه چې نوره په کور د ټینګې نه یم او مور ته دې وایه چې جرګه راولي